ولسمشر محمد اشرف غنی د ملي شورا د دواړو مجلسینو فوقلاده ناس را بللې او پر روان وضعیت ورته معلومات ورکول او خپل دریزی ورته بیان و. د ناس ته ولسمشر غنی وویل چې سولې لپاره حکومت لویه قربانی ورکړه خو طالبانو جنگ پر تحمل کړ. ولسمشر غنی وویل د جنگ میدان باید تغییر وکړي. یا در میز واقعی مذاکره زانو به زانو میشینیم یا در میدان جنگ زانوهایشان را میشکنیم. ما انتخاب خود را کرده ایم. طالب و حامیانشان انتخاب خود را کنند. ولسمشر غنی وویل چې په تیرو دریو میاشتو که افغان حکومت له غیر مترقبه حالت سره مخ شوی دی. صحبت واقع بینانه همین است که ما در 3 ماه گذشته به یک حالت غیر مترقبه روبرو شدیم. ما مورد یک هجوم تبلیغاتی داخلی و خارجی استیم. ولسمشر د شپږ میاشتنی پلان د ترتیب اویل او دا چې تطبیق هم پیل شوی دی. ټول آمادگی منیولی تر څو په راتلونکو شپږ میاشتو کې د فتنې دغه موج دفع کړو او د استقرار حالت ته ورسیږو. په دې که هم شک نشته چې د دې پلان مهم عنصر زموږ د امنیتي او دفاعي ځواکونو تر څنګ د خلکو ملي بسیج دی. هغه په طالبانو توندې نیوکې وکړې. برای کسانی که سفید نمایی میکنند و میگویند که طالبان تغییر کردند، دیروز هم گفتم و امروز باز تکرار میکنند، بله طالبان تغییر کردند، در ظلم و خشونت شدیدتر شدند، نسبت به گذشته مزدورتر شدند. د ملي شورا له غړو یې وغوښتل چې د طالبانو په وړاندې خلک بسیج کړي. د ملي شورا فوقالعاده غونډې په ټول نصاب له افغان ځواکونو غوڅ ملاتړ اعلان کړ. دا د ټول افغانانو دنده ده چې موږ له نهادونو څخه دفاع وکړو. زموږ ملي ارزښتونه، زموږ نظام ده، پارلمان ده، د مطبوعاتو ازادي ده، خصوصا زموږ ملي امنیتي ځواکونه دي. که څوک غواړي چې دا ویجاړ کړي، دا را خراب کړي، نو په دې صورت کې ملي اجماع پکار ده. طالبانو د ولسمشر غنی دې وینا ته په غبرګون کې ویلي چې د جنگ اعلانونه هغه ته عمر نشي ورکولی او وخت یې پای ته رسېدلی دی. د جګړې دواړه اړخونه باید یو بل وزغمي، صبر وکړي، داسې خبرې وکړي چې د جنگ فضا پرې راتنګ شي او دواړه اړخونه د سوغ مذاکراتو ته رامات شي، نه داسې خبرې چې یو بل پرې تحریک شي. د ملي شورا له فوقالعاده غونډې وړاندې ولسمشر غنی د جهادي او سیاسي مشرانو غونډه چې ارګ ته یې بللې وه، هلته هم سیاسي مشرانو له افغان ځواکونو د دفاع ملاتړ کړی دی. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.